السلام علیکم عزت من زمون د نننې ویډیو زمون د توچا په اړه چې د عليش 007 پلاټ دی عزت من د توچا وې چې زل عالم د سلوې مشتو تبلیغ لا او ځان سره می عليش هم بوته لا او د عليش مو ما سره ده نن نه پس زما وې توبه دا چې نن نه پس په زغ نه خپل لور غړوم او نه به په ګډاګانو پیسې جب کې واچوم او نه به داسې غلط کار نه وکم چې ما ته خپل نوال کنزل او وینا وکي او عزتمن چې د دې نه مخکې درته زه دا یوه یادګینه کوم که چېرته زموږ په دې چینل کې نوي وای نو حتمن زموږ دا چینل د سایه سبسکرایب کړئ او خوا کې وسا د ډلۍ نشان ووښئ چې دغه شانته نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي عزتمن د وچا بې خبرۍ وایي چې یعنې مان تور د بې حیايۍ او بې شرمۍ کارونه پرېښودل او زه به اوس صحیح لارې ته واوم او زما اراده د څلورو میاشتو کړې ده انشاءالله چې خپلو مینهوالو سره مې کومه وعده مې کړې ده نو انشاءالله تعالی دا به زه پوره کوم ولې چې زه یو د وچا بې خبرۍ یم خو زه چې کومه خبره وکړم نو بیا به هغه کار زه اتمن کوم او زه به خپله وعده سرته رسوم ولې چې دا خو یو څو ورځې ژوندون دی په دې کې ما سوچ وکړو چې یعنې دا موږ دا څه کارونه کوو او دا خلک څه کوي زما دا څنګه دې د تبلیغ اراده وکړ دا وایي چې زه یوه ورځ دغه شان په کار کې پروتم خو پیسې یو شی راسه چې په کار کې پروتم نو په دې کې راته یو تبلیغي راته دروازه ووښله ما چې دغه د تبلیغیانو دې امیر دې شکر ته وکتل نو ډېر زه سخت باندې خوږ ولګېد هغه راته یو دعوت راکړو او راته وویلې چې د مانډو سم زموږ په جومات کې خبره ستا خبره کېږي او وطمن تاسو راشي او موږ سره شریک شئ نو د وچا بې خبره وایي چې یعنې دا خبرې په ما باندې ډېرې زیاتې سختې خوږې ولګېدې نو بس دغه ټیم کې نه زه کور ته دننه شوم او د ماسوتن د مانځه ټیم شو نو زه لاړم جومات ته چې لمونځ مې وکړو د مانځه نه بعد دهغې خبره سټارټ کړه او خبرو کېدلو کې زما په زړه کې الله تعالی داسې رحم واچولو ټولې خبرې ختمې شولې ما بیا د دې تبلیغیانو نه تپوس وکړو یعنې تاسو څه کار کوئ داسې د الله جل جلاله په لار کې ګرځئ دې تبلیغیانو موږ ته وویلی چې یعنې موږ یوه خرګاډۍ په پیړۍ کې چلوو الله تعالی موږ نه په هغې کې رزق راکوي او زموږ په زړه ډېر سخت ښه سکون تېرېږي ډېره ښایسته زندګي ښه په سکون سره تېرېږي نو بیا مې د بل تبلیغ نه تپوس وکړو یعنې ته څه کار کوې نو هغه ما ته په جواب کې وویلې چې زه سبزي په ګاډۍ باندې خرڅوم اوته یم د څلورو میاشتو په نیت نو د وچا بې خبرۍ ورته داسې خیالات پاتې شو او ویې ویلې چې یعنې موږ سره پیسې هر څه ښه ډېر تېر دي خو د زړه سکون هم نشته دا بیا د وچا بې خبرۍ وایي زما ښې سره کور ته راغلم او ویډیوګانې د لور موبایل مې راواغېستلو او ټولې ویډیوګانې مې ډیلیټ کړې او د ځان نه مې ویډیو وکړه چې بس د نن نه بعد زما د څلورو میاشتو اراده ده او چې کور ته راغلې او په چینلو باندې کومې غلط یا بې خبرۍ ویډیوګانې وي نو هغه یې ټولې ډیلیټ کړې او بیا چې راغلې نو خپلو مینهوالو سره یې په فیسبوک په یوه پاڼه باندې دا وعده وکړه چې زه به څلورو میاشتو تبلیغ لازمه عزتمنو د هغه د خپلې دغه بیانو موږ تاسو سره شیر کړو په هر مسلمان دې خدای پاک خپل رحم وکړي چې کوم غلط وي زمونږ نننۍ ویډیو ته د دې پورې دا کو چې زمونږ د معلومات ستاسو خوښ شوي وي د ویډیو د سره حتما لایک کړئ او که چېرې زمونږ په دې چینل کې نوي وي زمونږ د چینل د سره حتما سبسکرایب کړئ او خوا کې وسا د ډلۍ نشان ووښئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي